Assalamualaikum dostano, خراغلاس د محمد الیاس کمپیوټر اکیډمي چینل ته خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسې او صحت جامې مو پرتن وي. راځي دوستانو په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د ریم هغه سپید هغه سرعت چې دی د هغې دوه چندې کولو طریقه درښیم چې څنګه مونږ کولی شو هغه ریم کم سرعت چې دی هغه مونږ دوه چنده کړو. نو راځئ شروع کوو پرې باندې. خا دوستانو که چیرې مونږ غواړو د ریم ظرفیت مونږ دوه چنده کړو سرعت مونږ دوه چنده کړو نو دلته راځو مونږ اول ریم ګورو چې زمونږ څومره دی. لپټاپ ریم څومره دی؟ څلور جی بی ریم دی. څلور جی بی ریم دی. زه غواړم چې دې ظرفیت دوه چنده کړم سرعت یې دوه چنده کړم نو دلته راځم ایډوانس سیسټم سیټنګس باندې کلیک کوم. ایډوانس سیسټم سیټنګس څخه وروسته راځم دلته یې پرفارمنس لاندې چې کوم سیټنګز دی دلته کوم یو بر مونږ انتخابو ایډوانس. ایډوانس لاندې چې پرفارمنس کوم دی پرفارمنس لاندې سیټنګز آپشن دی سیټنګز باندې چې کله کلیک وکړ بیا راځم ایډوانس ته. ایډوانس ته چې کله راغلم دلته د ورچوئل میموري لاندې کوم چینج آپشن چې دی په هغې باندې به کلیک وکړم. د چینج آپشن څخه وروسته دلته تاسو وګورئ دوستانو اتوماتیکلی مینج پیجنګ فایل سایز فار آل ډرایورز دا به زه څنګه کوم ډی سلیکټ به کوم. کله چې ډی سلیکټ کوم نو دلته به راشم کسټم سایز سا. کسٹم سائز کے بدلتا انیشل سائز ایم بی میکسیمم سائز ایم بی دوڑی کے بھائی وہ لکھم خدا بچنگ لکھم دلتا بزا اول راشم ستا کالکولیٹر بخلاص کما پا کالکولیٹر کی گو رخا مقصرات سشرے سلور جی بی نوزو بلتا لکھم چی سلور ضربے یوزرو سلیریش سلور ضربی یوزرو سلیریش صحیح شو سلور ضرو شپک نوی نو داو بیا سنگا کم ضربے 1.5 is equal to شپږ زره یو سلو څلور څلوېښت ایم بی په حساب به ورکړو. صحیح ده نو دلته مونږ شپږ زره یو سلو څلور څلوېښت دلته هم لیکو او دلته هم لیکو. صحیح ده دوستانو دلته مونږ سیټ وهو سیټ څخه وروسته په کلیک باندې اوکے آپشن باندې کلیک وکړي دلته د چینجز یو هاف میډ ریکوایرز یو ټو سٹار یور کمپیوټر بیفور دی کن ټیک افیکټ. که چیرې غواړئ وایي تاثیر پرې باندې وکړي دا تا چې کوم آپشن کارولی دی نو یو دفعې کمپیوټر یې سټارټ نو کله چې تاسو دوستانو کمپیوټر یې سټارټ کړئ نو تاسو هغه ریم سایز هغه ریم سایز به هم ومرئ خو صرف سرعت به یې ډېر زیاتېږي. سمه دوستانو نو دا زموږ د نن ورځې ویډیو خدای دې وکړي چې یو څه مې ترې زده کړي وي او که چیرې غواړئ همداسې ګټورې او نوې ویډیوګانې څخه باخبره شئ نو زما د یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او له نورو دوستانو سره مو هم شریک کړئ. تر بلې ویډیو پورې په خدای سپارم. د الله پامان.